Para a tua, eu te disse. Sobo, ele não foi que a la coan vilinculo. A morcega de becabujo, ao gari da macho, ao drum, ao drum. Da drum, drum band depois no chão. Matam de que acidente chocana. No gora. Como morro plarte da de bachon e nem cabar. یا موټر سایکل ضرور یا د پلار روان کړی یا دوستانو ناغستی او دی پیدا وی لینکی خپل زانو نخی چې زه خو ډیر تکړه یم بادر یم نو دغه واقعیتونه خو به کیږي که نه مخې له به راضي ده بل راته دا ووایا چې تا په فیار کې څه لیکلی بس دی دا مې لیکلی دي چې همدغه د ټکسي ډرایور بیان او کوم خلک چې په موقع ولاړو د هغوی بیان دنه خو دا ظاهرېږي چې دا ټکسي ډرایور چې څه وایي که نه دا بالکل ټیک وایي ته بالکل صحیح وایې مرزا صاحب خو قانوني تقاضې به هم پوره کول غواړي که نه ما ته دا ټکسي ډرایور نه دی دا هم ګوره بې ګناه ښکاري ګینه دا ټکسي ډرایور خو تښتېدیم شو که نه ټوپک راواخلي تاسو خبره صحیح ده جی خو زما دا مطلب خو نه و کنه جی تاسو ته خو پته ده جی چې زما ډېر کارونه دي او پوره تاڼې غم راته په سر پروت دی جی او ولې نه ولې نه پلاره دا ټول کارونه خو هم تکی که نه او زه هسې دلته ناست یم ځکه خو یم چې ټوپک درپسې راواخلم نه نه صاحب زما د وینا دا مطلب نه و جی ما خو وایي چې ټول کارونه بالکل ټیک روان دي خو بیا هم وایه وایه که نه بریک ولې وهې ها اوس به بیا وې چې زما خو یو کار نه دی ټوله تاڼه راته په سر ده ه که نه ته داسې کار وکړه چې د هغه مدعي موقف ماته وکړه شاب یا سر مه واخله زه هغه کار یې رانه یم خو بل صاحب یو خبره مې کوله دې ملزم پسې یو تن راغلی دی تاسو سره میلاوی ما سره میلاوی دل غواړي را دې شي بالکل دې راشي خو ټوپک دې راواخ واس کو وته سړیا زما په ټوله تانو په سر د هم بدل تاسو السلام علیکم وعلیکم السلام لگ نورې موږد کدا سلام نو د قلم مزدور ته هم سره راغلی یره زما کار ده زم د قلم مزدور یم کنه نه غه ما سلام سلام علیکم نو خو یو ځل مې هغه ته وویل چې وعلیکم السلام وعلیکم السلام سیب زه دې کېدي له ملاقات له راغلی وم دې زما ګاډی چلی نو ملاقات له ورلسله راتلی خیر خو دی که نه ټوپک راواخلی سیب د کوم ځای نه ټوپک راواخلم یاره ګل جی څه په لیونی دې غواړلم ټوپک راواخلم دا راته ووایا چې په دې ملزم دې کومه دفعه لګولې ده او علت نمبر یې څه دی علت نمبر چې دی جی هغه 780 دی جی او سر جی دا جرم چې دی که نه دا 279 او بټه 320 سر جی صحیح ده خو ګوره تاسو په خوله یو څه وایئ او لیکئ بل څه ټوپک راواخله نو سر جی تاسو راته وایئ چې څه وکړم جی نو زما یو کار خو نه دی که نه جی واته پته ده زه ماشوم نه یم خو ستا په یو غلط لیکلو سره مجرم بری شي ولې بری شي خان جی ما ویل په دې کې څه کیدی شي که نه دا قابل ضمانت کیس دی خو دا دی چې روغه پکې کول پکار دي ټوپک راواخله که زما منې که نه نو جرګه پې وکړه د کلی سو مشران او د جماعت استادان هم ځان سره کا کیدی شي په دې دې مسله حل شي بیګا ورغلیو جی او یو سو مشران هم ځان سره بوتلیو د ګور کپن خرچم ځان سره وړی وه خو هغې انکار وکړو جی او نو هغه غریبانان په دې وخت کې خپل غم کې ډوب دي ښځې بس مهرباني وکړئ تاسو بهر لاړ شئ ځه ته به خپل ټوله تاړه په سر ده خو څنګه وایي خطه لا ناستې پلاره بس ته م ځه که نه د قلم مزدوره ځه زه مشرانو سره څو خبرې کوم ځه ته که نه ته چې مشرانو سره کمې خبرې کوې که نه هغه نه زه بېګاه خبر شوې یم او تا باره کې چې کوم دی نیمه ګنټه چې کوم دی پوره ډسکشن شوې ده کېنه تا ته چا ویلي چې پاسه کېنه کېنه مړه دود پتی در باندې سم خو زما باره کې خو ډېر څه ویلي
تیبور خان لگا کولے کو دیکھ کور اورا ورے دلا چانے پک فالتو ٹکوا دا سے کا ودر بند سکم جی چی یاد بھی ساتھ یاد ہو خنو ددا جی معصوم نن جنازہ او جی نن 2 بجے جنازہ دا اللہ دیو بخی او ددی مشران ولدی والدین ول اللہ صبر ور امین ثم امین دار ته وای چې دا ډرایور لته تنخوا ورکې کا ورځ ور سره حساب کتاب زه په خپل ام ډیر به وسم دا می ګوان ډیر زه په پرایویټ سکول کې استاد یم دا گاډه به ول ما چلولو خو اس می دل ورکو دو پیسې مزدوری به ځان لم کيو مال به مرا کوي دا خو بیا ته ډیر ګرانه ده ځکه چې هم زفلی خاندان سره روغ بم کوي او به دې ته وکیل بم نیسی که ګور ګران ده خود مړی ناکام دی جی لکه مګین ته مخکې مې دا کاوی आवाज اوریدلو کاو پخې کغه تخوخه یا لکا ما خو صرف دوکا پکاوه جوړ کړی دا ستای سپکی نشتا زما ستا په شان روانه ده شکر دې سترګې مې مړې دي نو ما کله ویلې دي چې ستا اروا خواره ده تبور خانه جانداد خان اسې به سم مغو څنګه وا زه خو يم چې اول کاوا د ته ورته یره خان جی ما ویل ک تاسو مر سره دې جرګه کې لاړینو خوي زمون بالله پک دا مسله حل کی او استاذ وجی ثواب وشي ولنا ولنا سر سرغو ان شاء الله ضرور دا والی دی سپیشل کاوا یاد بساتای جی ډیر مننه چې په وخت کې کاوا راوړا یاد